اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو ز نئیم مخلص یما او دا وقت په یو داسې زی کې ولاړ یم داسې یو بهترین ښکلی ځای دی یو ښه ماحول جوړ دی لړو خو مونږ ډېر زیات خراب کړي وو لړې ډېرې زیاتې وې زموږ په چارسدا او په پوره پښتونخوا کې نن موسم لږ کلیئر دی صفا دی کتونکو افتار زمونږ ډېر ښه یار دی زمونږ چې کوم اوس سټیج ریسنټلی یو زمونږ یو سټیج پلے روانه ده د هغې ډایرکټر هم دی او زمونږ یار هم دی ایکټر هم دی ریډیو پاکستان سره هم تعلق دی نو هغه په دې کې زمانه لږ شان زیات ناراسته دی ځکه چې هغه اوس خپل یو چینل جوړ کړو که نه او ما د هغه نه لږ مخکې جوړ کړی زما هغه ایم ټی وی مردان دی په یوټیوب باندې او د هغه افتار پروډکشن د افتار پروډکشن په نوم باندې هغې خپل یوټیوب چینل کولاو کو نو زمونږ د ملګرو اوس دغه فرض جوړیږي چې د افتار پروډکشن دپاره ان شاء الله مونږ ښه ښه ډرامې وکړو د افتار پروډکشن دپاره مونږ ښه ښه پروګرامونه وکړو د افتار پروډکشن دپاره مونږ سندرې ووایو او د افتار په پروډکشن کې به داسې ځي چې یو خو ټول ایکټران د هغه سره کنیکټ دي ټول د هغه سره ملاوي نو که په یونیورسٹی کې پروګرام وي که په سکول کې پروګرام وي که په کالج کې وي که ریډیو کې وي نو مونږ اکثر ټول یو ځای یو نو دادا هغه ته به دا فایده وي چې خلک په ایکټرانو پسې ګرځي او غل ایکټران راځي نو په دې افتار پروډکشن کې به انشاءالله تاسو وګورئ که خیری چې ډېر ښه ښه ایکټران ډېر ښه ښه سینیر اداکاران چې هغه د ریډیو پاکستان هم دی د پاکستان ټلویزیون هم دی په سی ڈی کې هم کار کړی دی په ریډیو کې هم کار کړی دغه ایکټران به تاسو سره معرفي کیږي مخامخ کیږي به تاسو سره او زمونږ دغه فرض جوړیږي چې افتار لپاره کار وکړو او الله دې وکړي چې افتار مونږ ته وو چې راشه بوی زما د چینل ډرامه ده نئیم مخلصه او ته به هم پکې کار کوې نو زما هیله ده چې د افتار د پروډکشن دا به ستاسو خوښ شي دا لایک هم کوي دا شیر هم کوي او دا سبسکرایب ضرور کوي ځکه چې افتار یو ډېر ښه سړی دی زمونږ یار دی او زه ورته کله کله د مینې نه یو نوم ویم خو هغه اوس دې وخت کې ناخلمه ځکه چې بیا به رانه خفه شي ما ته مړه ته کله کله ما ته دغه کې مړه بس زه خیر دی زه ها اوکې دا مې درته ویل کتونکو چې د افتار پروډکشن په یوټیوب کې چې کوم چینل دی افتار پروډکشن په نوم باندې دا ضرور وګورئ لایک یې کوي شیر یې کوي اوې سبسکرایب یې هم کوي ستاسو ډېره زیاته مننه ستاسو نه مخلص ستاسو نه غواړي اجازت د لوی الله پامان.